اسلام علیکم جی گرانه قدرمند اوریدون کولکتون کو سنگ ایتا سخی امید لرم ټول به ټیک ټاک کی اور د ژوند نه بخوند او مزه اخلي ونی چې ژوند الله تعالی ډیر به نعمت ته مینوالو ډیر رونه چې کم دینو کمنټ کوي او تاسو نه کوي دا سی تاسو نه چې کم پښتنو سره نه جوړیږي او زه چې دینو یو کونډای ما زما ماشومان دی دا غي د پاره زدا یوټیوب چینل چلوم ولی چې د دې پیسو باندې زما کور چلیږي لیکن د دې پیسې لانی دي سٹارټ ماتا اصغرچی ماتا ما ویډیو ورکړی دا ما بیان ورکړی دی د دې لپاره چې ما سره څوک مرسته وکړي زما یو مازور زوی دی که تاسو هغه ویډیو کې کتلی نو د هغې دپاره ما خپل ورونو نه مرسته غوښتې وه لیکن بعضې داسې چې اسې بې رنګونه کوي میسیج کوي تنګول کوي نو داسې مه کوئ ځکه چې زه به تاسو ته څه یم خو الله دې تاسو ته پوهه درکړي اور بلا دا خبره چې دا ما د خپلو بچو دپاره د یوټیوب چینل کولو کړی دی سوشل میډیا ته زه صرف خپلې مجبورۍ راوستې یم زه خپلې مجبورۍ دپاره سوشل میډیا ته راوتې یم ولې چې زما پنځه ماشومان دي اور یو وخت روټۍ خو هر چاته نصیب کیږي دغه کیږي خو څنګه چې تاسو ته ما وویلې چې د رزق وعده الله کړې ده خو زما یو معذوره زوی دی نو د هغه دپاره زه د هر سکون د هغه علاج کیږي لیکن د هغه په علاج څومره پیسې راځي دا ماته نشته پته اور نور به زه تاسو ته څه یم بس الله دې تاسو ته پوهه درکړي اور خوشحاله او آباد اوسئ خپلو دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ مونږ به تاسو دعاګانو کې یاد ساتو والسلام.